دا مفتی صاحب رحمت الله علیه یو مطالبه کومه. ما ته نه د مفتی صاحب ورونو ویلي ده، نه د مفتی صاحب بچو راته ویلي ده، دا زمان زړه غواړي. ما ته د علماو زندگی معلومه ده، ما ته د علماو زندگی معلومه ده چې علماو څومره په سخته زندګۍ تېروي، د دې علماو زندګۍ څومره مشکل کې دي. رښتیا وایم تاسو کې اکثر خلک د مسجد امامان یې، رښتیا وایي په دې خپل لاس کې دی. په ثابته روژه کې د مقتدي ستا د امام تپوس د جومات د امام کړ، یو امام دې پاسې چې آو زما مقتدینو په رمضان کې زما تپوس کړی چې مولوي صاحب ستا د روژه ماتي سهار منګ او تاسو راځو مفتي صاحب لا مینه د مفتي صاحب سره کوو. دې کې شک نشته چې مفتي صاحب ته الله مقام او مرتبه ورکړه ده، خو د مفتي صاحب بچي دا منګ او تاسو وایي چې خدای د دوی نه علما جوړ کا. نو چې علما ته جوړیږي نو دوی دانه د خېټې لپاره وړل نشي پیدا کولی. چې ما ورته غواړو چې د مفتي صاحب بچو نه علما جوړ شي، ما ورته غواړو چې د مفتي صاحب د بچو نه د مفتي صاحب په شانتې خلک جوړ شي، نو هغه به د مفتي صاحب په شانتې مدرسې ته ځي. په مدرسه کې به وخت تېروي، په مدرسه کې به وظیفې خوري، د ده به کور کې بچي دي، د دغې بچو دپاره د جامو ضرورت دی، د هغې پیسار غواړي، هغه هغې چې کوم دی خېټه ده دا خېټه خوراک غواړي، د هغه یو بوډا پلار دی، د هغه یو بوډۍ مور ده، د هغه په کور کې یو تور سری کور والا ده. منګ او تاسو د مفتي صاحب ورونه یو، منګ او تاسو به د مفتي صاحب دری بچو سره ودرېږو. میش کې به یو ځل دا عزم به کوو چې دا دلته کوم ناس مرګري دي، دا عزم به کوي چې انشاءالله په میش کې به یو د اړو تھوڑی پیسې زه د مفتي صاحب کور ته رالیږم او د مفتي صاحب بچو نه به ورکوم. یو مرګری کم مرګری چې وایي چې انشاءالله په دې به عمل کوم، هغه مرګری لاس اوچت کړي. په دې زموږ استاسو نه سنځي او مولانا وسیم الله قریشی صاحب وایي چې د اختر دپاره بچو له به جامې زه کوم. الله پاک دې د دوی دا قرباني قبول کړي. دویم نمبر دا به تاسو د پیسو په شکل کې رالیږئ. ولې کو هر یو سړی دوړو تھوڑا رالیږي نو دومره دوړو تھوڑی برا شي چې هغه غریبانان به کور کې نشي ځای کولی. ښه هغې له به تاسو پیسې رالیږئ، د هغه بچي به بیماران کېږي، د هغه بچو به پیسار ته ضرورت وي، جامو ته به ضرورت وي، مړی ژوندی بهي. موږ او تاسو به دلته دا عزم کوو چې انشاءالله د مفتي صاحب د بچو سره به ودرېږو. مفتي صاحب په دې وخت کې هم قرضدار دی ګورې خان، مفتي صاحب په دې وخت کې هم قرضدار دی. دا کوم ګاډی چې ورسره د دې ګاډي 50,000 روپۍ ماهانه هغه چې کوم دی کش جمع کوو، 50,000 روپۍ دغه کش جمع کوو. نو موږ او تاسو به دا عزم کوو چې انشاءالله د مفتي صاحب بچو له به هر همیش او زه د مفتي صاحب د زوی ثانی توجه دا موږ او تاسو چې ورته ثانی توجه ویو څه شو ساد راشه دا زموږ او ستاسو ثانی توجه ده. مفتي صاحب کو چاله خپل لقب ورکړي هغه خپل هغه خپل کار دی، خو زموږ ثانی توجه دا ده، دا ثانی توجه ده. دا به زموږ او ستاسو چې کوم دی ان شاء الله العزیز د مفتي صاحب نمبر به تاسو ورسره هغه ایزلو د پاغي باندې به ایزي پیسې نمبر باندې به تاسو پہله په پہله تاریخ باندې کم از کم د یوې د اړو تروړې پیسې براله گئی ان شاء الله العزیز. دا زما مطالبه کو خراب پي غلط پي راتو وای چې خپل خبره واپس والم، او کو تاسو را سره په اګری اي نو لا سوچت کې زما د خبره تایید وکي چې آو زما تر جمعات د مولا د ماشومان او بچو چې معلومی دي زما په کور سه لا براغله په الله میری قسم وي شل پنځیش تر دې په مدرسه کې په کم خپل کمره کې په جمعات کې دې رکړي والله کوم مقتدی راغلی چې ما نه تپوس کړی چې مولوی صاحب تاسو حال زه پوه شوم چې مولوی صاحب ته خو لا ژوندی څوک دې تپوس نه کوي، چې مړ شو ستا د بچو څوک تپوس نه کوي، چې مړ شوې څوک د بچو تپوسونه والا بیا نشته دی. خو که موږ او تاسو غواړو چې سبا قیامت کې د الله په دربار کې مفتي سردار علي ته موږ او تاسو چې کوم دی په اسکو سترګو ولاړ یو نو ان شاء الله د مفتي صاحب د دې بچو په سر به لاستو رونه دي. دا هغه رونه سلونه چې کوم دی جدا دي سور سره دلته ور سره دي، خو هغه رونه خپل بچی لري. د ګرانۍ دور دی څوک ځان له دومره چې کوم دی پیدا ګیر نشي کولی. دا د شهید بچی دي، دا د شهید اسلام بچی دي، دا د یو نامور شهید بچی دي. دا زمونږ استاذو د زړه د دړکن زمونږ استاذو د سترګو تور زمونږ استاذو د زړه ټکور حضرت مفتي سردار علي صاحب رحمت الله علیه بچی دي. دا دغه بچو په سر به لاس دو دی سره به ان شاء الله ماهانه هر مرګره تا به تعاون کو، او کله کله به ان شاء الله د مفتي صاحب دی بچو لرازو د پلار په شانتي مینه به ورکو ان شاء الله عزیز ورکو به ان شاء الله. په دې یوازې کار نه کیږي چې مفتي صاحب خسړیو خسړیتوب هغه ځان سره یوړو، د دې ماشوم بچی د دې لوګي خاطر بس د دې غم بسوک کړي.
دا هغه ماشوم بچی چې دا تاسو چغې اورئ توجه هغه توجه چغې چې وي هغه ماشوم د پلار نه نه خبره دی هغه چې په خبت باندې پوهېږي نو دا هغه د ملا دا هغه د زړه چې کوم دی دا هغه د زړه سلی به مات وي نو یوازې په دې کار نه کېږي موږ او تاسو به د هر عالم سره ودري د هر عالم سره به تعاون کوو الله رب العزت ما او تاسو له دا عمل کولو توفیق راکړي واخر دا الحمد